بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زي سيد عبد الله سوات لين شانل للتربة دا وقت من غدا خبل كذن الساجد وعد الله راغلي ندي خواهشات دير مزيدار او كل لوكيشن ايريا دا دا من غدا استو بدي فيديو كشو كو ندي زينم دي ودي مستا دا دي بزاكت نا تقريبا 3 سلو كيلومتر پا فاصلي بانده او دير خلي پا حيك بانده دي روڈ حالات ڈے خراب دے اور کنسٹرکشن کار بھی شروع دے اور دینا دے پوری سیڈ دا ٹوی علاقے کرے بانڈے کزا بانڈے مالا بانڈے اور جو دا ٹول اے رہے کے کرے اور نسیم دا لیکیشن دے کنڈے مزید آخ کرے اتیزا گردنا تقریباً جو کلومیٹر مخ کے چلار چاہیے دارو قضا سر ندیز خواتا لنک روڈ راتا شوئے دے برد اغر سیٹا او دیر خلی تلوکیشن بانی پروت دے یو غر نہ بخیجی برتبہ گزے گی بل نہ بیرا کھیجی اجے تو وڑی مست شاتار دا بالا رو سر پر دا گل مست دے دلائے دا بالا مست دا میرا ګرانو کتونکو دا ډېر مزیدار ځای دی. دې ته یو غوړي مست دا د پیزاګټ نه یو 2-3 کیلومتره په فاصله باندې دی. د شپې کې سم ګونه وایي سیندو کې راغه ښه ودرېده. دا کوم ځای دی؟ مو دا شاپینګ مال دی. دغه د تصویر کې راواغسو شاپینګ مال دی. ګرانو کتونکو که تاسو موږ دا ویډیو خوښه شوې وي او زموږ دا چینل تاسو سبسکرایب کړی نه وي نو مهرباني وکړئ زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او په دې ویډیو باندې کمنټ وکړئ، لایک یې کړئ او شیئر یې کړئ. بہت بہت شکریہ. والسلام. سید افضل سوات لنک.